السلام علیکم ورحمت الله. لکه څنګه چې زموږ افغانان اکثرې مسافرین دي او د مسافرینو غږ په مرکزی دولت باندې همیشه وي، هغه مشکلات چې هغوی په خارج کې لري باید زموږ دولت د هغو مشکل واوري او ورحل کړي. زموږ زیات تعداد افغانان د سعودي او دوبۍ نه زیات شکایت کوي چې د پاسپورټ هغه سفارت کوم ریاست یا بخش دی اغو دې زیاتې پیسې ته ناخلي، سخت په تکلیف کې دي. هر افغان چې ګوري میسج کوي سخت په تکلیف دی او خپه دی. نو په خپل مرکزی دولت باندې همدارنګه په وزارت خارجه باندې غږ کوم، کچیره د دې موضوع نه تاسو آگاه یاست نو زموږ افغانان پر موږ تاسو حق لري، ځکه دا د دې وطن دی او د دوی مشکل زموږ مشکل دی. نو لطفا د دوی دا مشکل ورحل کړي. نو 1640 ریاله هلته پاسپورټ ورکوي او د دې پاسپورټ وسه اکثریت افغانانو کې نشته دی. مخکې همدغه پاسپورټ په 1.5 روپۍ باندې و، ولې نن په 1640 روپۍ شوی دی؟ نو موږ د ټولو افغانانو مشکل د ځان مشکل بولو. موږ د دې دولت اصل همدا دی چې په هر ځای کې زموږ افغانان په تکلیف یو مشکل لري، زموږ دا دولت ورته رسیدګي کوي. او موږ د هر افغان غږ اورو چې هر څوک وي، په هر ملک کې وي، که په اروپایي کې، که په آسیا کې وي، زموږ افغانان دي، زموږ ورونه دي، او زموږ د دو مشکل زموږ مشکل دی. او انشاءالله د دو مشکل به موږ د مشرانو سره شریکو. نو د دې موضوع په اړه باندې تحقیقات پکار دي او یو څه کمښت پکې حتما باید راشي، تر څو زموږ د سعودي مسافرین، همدارنګه د دوبۍ مسافرین د دې مشکل نه خلاص شي او هغو بیچارهګان تګ راتګ په هوساینې سره او یو څه په کمو پیسو باندې وکړي. اکثر افغانان شته دی په لایقینو کې ماته وایي چې د اختر جامې وي موږ کور ته نشو تللی. نو دا واقع د خجالت خبره ده او چې افغان خپلو بچیانو ته اختر ته نشي راتلی. موږ به په سنګرونو کې په هغه سختو حالاتو کې کور ته تللو، اختر به لمانځلو. ولې زما یو افغان مسافر چې شپږ اووه کاله مسافر هم وي، هغه د پاسپورټ له وجې خپلو ماشومانو ته نشي راتللی؟ د پاسپورټ په ریاست باندې هم غږ کوم چې دغه موضوع ته متوجه شي، په خپلو افغانانو باندې رحم وکړي او دا پیسې چې دی دا د افغانستان ملت ته راځي. نو د افغانانو په ملت باندې، د افغانستان په ملت باندې رحم او شفقت پکار دی. نو محترمو مسافرینو، تاسو په موږ باندې خورا زیات حق لري، ځکه چې په دې داخل کې څومره خیریه بنسټونو ته، څومره موسساتو چې پیسې راځي، هغه د دغه مسافرینو له برکته راځي. دغه مسافرین هلته بیچارهګان کولنګ او بیلچې وهي، دې ملت ته رالیږي. په دې دولت باندې هم حق لري چې هغه پیسې چې دونه زیات اخیستل کېږي او شکایت کوي، د دو باید دا شکایت واورو. نو الله مو خوشحاله، سلامات او سرفراز لره. انشاءالله دا موضوع به حتما حلیږي او ستاسو دا مشکل به حلیږي. موږ ستاسو تر څنګ یو. په هر ځای کې چې افغان دی، زموږ د امارت مشران، مجاهدین ټول ستاسو تر څنګ ولاړ دي او همیشه به انشاءالله ستاسو مشکل د ځان مشکل بولي. السلام علیکم.